السلام علیکم ناظرین دی ټیم پېښور پرسلب کې ولاړ یو شاته تاسو کتلی شئ نقیب شهید د بری کېدو په خلاف باندې احتجاج کېږي تاسو ته پته ده چې نقیب شهید چې کوم کراچۍ کې قتل کړلی شوی و او روانور چې کوم و په هغې باندې الزام و نو هغې نه پس پښتون تحفظ مومنټ هم په وجود کې راغی او دنیا په لیول باندې احتجاجونه شروع شول خو اوس چې کوم دی روانور هغه بری کړلی شوی دی عدالت چې کوم و هغه دا ویل چې په هغې ټایم کې دا جای وکوه چې کوم و په کوم ځای کې چې دغه واقعه شوې وه نقیب شهید چې کوم و هغه قتل کړلی شوی و نو روانور موجود نه و نو منظور پښتین چې د پښتون تحفظ مومنټ مشر دی هغې احتجاج کال ورکړی و چې په ټوله نړۍ کې به احتجاج کېږي نو شاته کتلی شئ دغه پېښور پلیس کلب مخې ته احتجاج روان دی نو دا دوی نه به تپوس کوو چې دوی په دې حوالې سره څه وایي نو راځئ دوی ته دروبو درین دلته لایبا یوسفزی چې هغه د تعارف محتاجانه ده هغه هم د احتجاج کې شریکه ده هغې په لاس کې کار هم تاسو ګورئ لایبا ورال که دغه پاکستاني نظام د عدالت او د انصاف خبره وکړو یو عام سړی دپاره نو تاسو به دا دې اکسپلینیشن څنګه وکړو چې پاکستان کې څنګه عدالتي نظام دی ډېره واضحه شوه د وخت سره چې پاکستان عدالتي نظام چې کوم دی د غریبانانو دپاره نه دی او د الیټ کلاس دپاره دی ځکه چې هغوی ته فوري انصاف ملاویږي او دلته په هره صوبه کې چې دی او بیا په ځانګړې توګه باندې پښتنو ته او بلوچو ته خو هېڅ قسمه انصاف نه ملاویږي نو زه خو دې نظام ته فیل ویم دا فیل دی دې وخت کې لایبا اکثر خبره کېږي یا ملیټري اسټبلیشمنټ په حوالې سره چې هغه قبضه یې کړې ده زیاتې کوي نو پالیټیشن چې کوم دي او عوام دپاره د ریلیف دپاره هغوی کوششونه هم څنګه آیا دا دوی د کردار نه هم تاسو مطمئن یې د ډیموکراسي دپاره یا سیول سپرمیسي چې کومه خبره کېږي ته ځکه دا شیان دا نږدې نه ګورې یو هم دا رېډۍ وال چې کوم دی هم یو مزدور هغه جذباتو کې راشي نو تا نظام لیدلی دی نو آیا دا دوی کردار هم چې کوم دی هغه سوالیه نشان دی که نه دی ګوره اسټبلیشمنټ کردار خو ټولو ته پته ولګېد هغې باندې خو دوره یې نشته خو سیاستدان چې کوم دي هغه د کوڅې اوږې دي او که چېرته هغوی د عوامو د خلکو د ولس سوچ کولې نو هر یو اداره وه که هغه انصاف اداره وه که هغه پولیس وه که هر یو وه خو اسټبلیشمنټ وه دوی به ورته یو شي وو او د عوامو د جمهوریت ته حق پرې پوځې غستو خو چونکې هغوی ته خپلې کوڅې سره غرض دی نو که هغه هغوی ته هر اداره هغې فسیلیټیټ کړي نو هغوی هغه ادارې سره زه غواړم چې دې کې د ادارې قصور شته خو دې کې ټول غټ قصور د عوامي د اولسي د مشران چې کوم دي د قصور زیات قصور د دې ځکه چې دوی خپل اقتدار پسې منډې وهي دوی د عوامو د تفونه یې دا دې ته نه ښکاري نشنالیزم خبره به وکړو پښتون پالیټکس چې کوم دی نشنالیزم نو هغه هم داسې دی چې لکه دوی مجاریټي والی حاصل نه کړلی شولی نو آیا دا هم دا دوی کوتاهي ده که تاسو دې ته په کوم نظر باندې ګورئ چې دا نشنالیزم مخکې والی نه دي یو خو نشنالیزم دپاره ډېر خنډونه دي په دې وطن کې یوازې پښتون نشنالیزم نه دی که بلوچ نشنالیزم دی که سندی دی ایون که پنجابي نشنالیزم دی هغې ته هم پکې خنډونه شته نو زه به دا ووایم چې دا وطن جوړ نه دی دا د یو مخصوص هدف د پاره جوړ دی زما مقصد دا دوی په خپل اتحاد چې کوم دی عام خلکو ته خو وایي چې پښتون سره وایي نو نشنالیزم کې هم ډېرې خبرې شته یو خو دې کې اتفاق نشته اولنۍ خبره دا لیډرشپ هم مسله شته دی لیډرشپ د پښتون دومره کم پرسته او دومره خلک دی لکه زیات تر پالیټیشنز دي په مشران دی پښتون نشنالیزم نه علاوه هم نو هغه زیات پښتانه دي خو دوی خپل اولس ته د ستونزو د دې نسل وژنې د دې د وسایل مار او د دې د ژوند چې کوم تکلیف سره مخ دی خو دوی دې ته قتل نه دي په خپلو کې لاس یو نشنالیزم چې کوم مشران نه علاوه چې جماعت اسلامي مولانا فضل الرحمن یا پیپل یا نون لیگ کې چې کوم پښتانه دي چې دا هم دې وخت کې د خپل کام په سر باندې ودري ځکه چې سندیانو کې چې سندي مولا هم دي خپل کام سره ولاړ دي کو بلوچ مولا دي خپل کام سره ولاړ دي کو پنجابي مولا دي هغه ایون فتوی او اسلام سره هم لوبي کوي د خپل کام لپاره لیکن زما مولا زما پالیټیشنز چې کوم دي هغه لیول زما د لپاره یو بل سره اتفاق نشي کولای دا د دې غټه کمزوري ده او دا د دې ناکامي ده نظرین دلته مسله چې کومه دا یو یې د جذبات خبره په ساده الفاظو کې که زه ووایم چې همیشه خبره دغه کوي پالیټیشن چې تاسو سره زیاتې کېږي ستاسو استحصال کېږي خو دلته اهم خبره چې کومه ده هغه دغه ده چې د پالیټیشن چې دغه عوام ورسره ودرېږي
نو دوی دغه عوام د استحصال نه ولې نشي محفوظ کولی. او بیا ناظرین موږ سره دلته امین وزیر ولاړ دی چې هغه هم اکټیو سا اخلي په داسې احتجاجونو کې. امین صاحب روانور چې کوم هغه یو قاتل کنسیډر شو د پښتون په نظر کې هلته عدالت ته دلته معافي ورکړله چې ویل چې دلته ثبوت موجود نه دی. نو پښتون احساسات به د دې فیصلې نه پس کوم طرف ته درومي تاسو به څه ووایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده پنځه کاله مخکې ډرایور پاسېدو په کراچۍ کې څلور سوه څلور څلوېښت پښتانه شهیدان کړل او ټول پاکستان ته هم پته ده چې دی مجرم وو. او نن د پاکستان عدالت ته ډیره د افسوس خبره ده چې موږ یو بې ګناه قیدی د دوو کالو نه ایم این اے علي وزیر قید دی او دلته یو مجرم چې د بل صوبې سره د بل قوم سره یې تعلق دی هغه برې کیږي او دا هغه قاتل په دې کې شک هم نه و د کړي هم دي دا قتلونه. نو موږ ډېر افسوس کوو احتجاج موږ د پی ټی ایم چې کوم وسط موږ کوو او موږ په نورو پښتنو باندې غږ کوو چې د موږ ملاتړ وکړي موږ سره شي کنه یې حالات ټول همدا دي چې پښتانه ته څوک خیر نه غواړي.